د سپیشلی خدای پرنامه زموږ د نن شپې خبري ساعت ته ښه راغلاست. نن یک شنبه د 1400 هجري مریز کال د کب د میاشتې شلمه چې د 2013 میلادي کال د مارچ میاشتې له 12 نیټې سره سمون خوري. په سر کې هم د مهمو خبرونو غټ ټکي. د ټاکنو په نیټه کې د 3 میاشتو نور ځنډ. د ټاکنو خپلواک کمیسیون وایي د ولسي جرګې او ولسوالیو د شوراګانو ټاکنې 3 میاشتې نورې هم وځنډېدلې. قبلا 16 سرطان بوده، احتمالا با 3 ماه تأخیر مواجه خواهد شد که در اوایل سال جدید این تاریخ خدمت مردم اعلام میشه، البته بعد از مشوره. پر نشو د رشد میرمن و ماشومان و حال د عامی روغتیا وزارت وایي دا مهال کابو 1 میلیون میرمنې او 100 زره ماشومان په نشه یي توکو رشد دي. همراه شوهرم در خانه مصرف میکرد، من هم همراهش متقاعد شدم. بیفایده است اوندن ما تا قوچاقچی از بالا جای چیز نشه، ما که بریم دیگشته میکشیم انتقه دیگر. پر ارک دا ملي شورا چارواکو د لاسوهنې تور. د ولسي جرګې لومړی مرستیال وایي حکومت په ټول ځواک سره د ولسي جرګې په چارو کې مداخله کوي. شرم است برتون که یک نفر شکستتون میده. هغه سړی زه نه ګڼم چې نور د رئیس جمهور نوم دغسې واخلي. دا حکمتیار د کور مخ ته تصویري احتجاج. دا هنر سالارانو ډلې د حزب اسلامي په ځانمرګو بریدونو کې د یوې وشل شوې مېرمنې انځور د ښاغلي حکمتیار کور ته مخامخ په دیوال کاژلی. او د چین ولسمشر ته د مدام العمر واک ورکړه. د چین کانګرس اساسي قانون کې داسې تعدیل راوړي چې له مخې به یې شی جنپینګ د ژوند تر پایه د چین ولسمشر وي. اوس هم پوره خبرونه، زه فریدالله محمد یم. د ټاکنو خپلواک کمیسیون د ولسي جرګې او ولسوالیو شوراګانو په ټاکنو کې د لا نور 3 میاشتینې ځنډ خبر ورکوي. تر دې وړاندې د ټاکنو نیټه د راتلونکي کال چنګاښ میاشت یاده شوې وه، خو اوس اړوند کمیسیون وایي د وري د میاشتې په لومړیو کې به د ټاکنو کره وخت معلوم شي. آخوا د امریکا د بهرنیو چارو وزارت مرستیاله افغانستان کې پر خپل وخت د پارلماني ټاکنو په ترسره کېدو ټینګار کوي. په داس حال کې چې د ولسي جرګې ولسوالیو شوراګانو د ټاکنو ځنډېدل تل له نیوکو سره مخامخ شوي، اوس د انتخابات خپلواک کمیسیون یو ځل بیا د دغو ټاکنو د احتمالي ځنډېدو خبر ورکوي. قبلا 16 سرطان بوده، احتمالا با 3 ماه تأخیر مواجه خواهد شد که در اوایل سال جدید این تاریخ خدمت مردم اعلان میشه، البته بعد از مشوره. در ټاکنو د ترسره کولو لپاره د حکومت او نړۍ د مالي ملاتړ څرنګوالی هم په وروستیو میاشتو کې د بحث وړ موضوع و. د امریکا د بهرنیو چارو وزارت مرستیالې د نوموړي هېواد د سولې په بنسټ کې د وینا پر مهال په ټاکلي وخت د افغانستان د ولسي جرګې او ولسوالیو شوراګانو پر انتخاباتو ټینګار کړی. Transparent and timely and credible elections. انتخابات مهم رول لري. ټاکنې باید رڼې، په وخت او اعتبار ترسره شي. د انتخاباتو کیفیت خلکو ته د سولې لپاره د حکومت د نیت ښودنه کولی شي. په دغه راز وضعیت کې په راتلونکي هجري لمریز کال کې د ټاکنو په ترسره کېدو بې باوري زیاته شوې ده. کاری که فعلا شکل مقایسوي ما فکر میکنیم مشکل هستم که در سال 97 انتخابات سر بگیرد. ای هم به نوعی یک فاجعه در کشور می باشه از لحاظ سیاسی، چون دیگه مردم توقع زیر ندارن که بدون انتخابات و با اینمی شورای موجوده علاقمندی داشته باشه. در نو انتخابات ترسره کول او په ټاکنیزو ادارو کې د اصلاحاتو راوستل د ملي اولی حکومت د کار په پیل کې د حکومت د مشرانو ژمنې وي، خو د دې بهیر ځنډېدل او د حکومت او ټاکنیزو کمیسیونونو د ژمنو نه عملي کېدو پر انتخاباتو څارونکي بنسټونه اندېښمن کړي چې د راتلونکو ټاکنو پر ځنډېدو سربیره ښایي دا بهیر له پخوانیو انتخاباتو سره هیڅ توپیر ونه لري. د همدې موضوع د څېړلو لپاره راسره په سټوډیو کې د ټاکنو په چارو کې شنونکي ښاغلی جانداد سپینغار صاحب ده. سپینغار صاحب، ستړي مسي من نس کپیل دې څخه وکړو. آیا په دې باورمند یاست
چې د ولسوالۍ او د شوراګانو او ولسی جرګې لپاره ټاکنې کیږي او کنه؟ بسم الله الرحمن الرحیم. خپل سلامونه تاسو ته او ټولو محترمو لیدونکو ته وړاندې کوم. ستاسو د سوال په رابطه وایو دویمه چې نه، باوري نه یم په څو دلایلو باندې. انتخاباتو کې ضرور دی چې یو سلسله تخنیکی پرمختګونه رامنځته شي تر څو خلک ډاډمن کړي چې د تخنیکي پلوه انتخابات په ښه شکل سرته رسیدای شي. دغه تخنیکي پرمختګ تر اوسه نشته. د بیلګې په توګه د رای ورکوونکو د نوملړ جوړول چې ډیره مهمه مسله ده د انتخابات دپاره، هم د تیاري د نظر، هم د اصلاحاتو د نظر، تر اوسه دغه نوملړ په رابطه باندې هغه لازمې چارې نه دي شروع شوي. بله مسله د سیاسي اجماع رامنځته کول دي. انتخاباتو نه مخکې ضرور ده چې په یو ملک کې هغه سیاسون چې په حکومت کې دي او هغه سیاسون چې د حکومت نه بهر دي، یعنی اپوزیشن دي، د دوی ترمنځ باید یوه هوکړه وشي. یو دا هوکړه د سبب شي چې ټول موافقه وسي چې انتخاباتو ته په موجود سیستم، په موجود ادارې سره او په موجود قوانینو سره ځي. نو دغه سیاسي هوکړه هم یو ښه تضمین کېدای شي د انتخاباتو چې تر اوسه نه ده شوي، چې تر اوسه دا هوکړه و ته هیڅ نوه مشورې په دې رابطه نه دي شروع شوي. درېمه مسله امنیت دی چې ډېر غټ چالش دی. د امنیتي برخه کې مونږ ګورو هغه لازم پرمختګونه نشته چې مونږ ډاډمنه کړي چې انتخابات به په خپل وخت وشي. نو بنا پر دې درې درایلو باندې زه ډېر باوري نه یم چې مونږ په خپل وخت انتخابات وکړو. بل سپین غر صاحب، اوس نو څه فکر کوي؟ ولې د ټاکنو خپلواک کمیسیون خلک د وختونو پر معلومولو باندې غولیږي؟ که دوی اراده نه لري خلکو ته دوی، که دوی نسی کولی چې انتخابات ترسره کړي، خلک د ډاډه کړي، ولې یو ورځ ورته وایي چې په جنګا کې، بیا وایي چې درې میاشتې وروسته؟ لامل یې په څه کې بولی؟ د افغانستان غوندې ملکونه، مخصوصا د جنګ نه وروسته یو د جنګ په حالت کې ملکونو، یو طبیعي حالت دی. دې ملکونو کې اکثریت فیصلې، تصمیمونه او لومړیتوبونه د رهبرانو د خوانه تعین کیږي، او دوی دي چې یوه ملي پروسې ته کولی شي شروع کړي، هغه اصلاح کړي، هغه مخکې بوزي. که چیرې یو پروسه د دغې رهبرانو په لومړیتوب بدله نشي او دوی دغې پروسې نه ملاتړ ونه کړي، نو د انتخاباتو کمیسیون ته یا بلې ادارې ته به ډېره ګرانه وي چې دوی په خپله نه دي ورکړي. د افغانستان رهبرانو په تاسف سره دا تر اوسه نه دی ورکړی. که تاسو وګورئ دغه اصلاحات چې د حکومت د شروع نه پیل شوي دي، دغه اصلاحات نه دي، صرف تغییرات دي. که دوی واقعا وخت ورکړی وي، دا به واقعي اصلاحات وي او خلک به نن سبا ډیر ډاډمن وي، هم به اعتبار په ادارې د انتخاباتو ښه وي، هم به په د حکومت د مداخلې نه خاطر جمع وي. مګر تاسو ګورئ چې ډیر زیات انتقادونه، نظریات په دې رابطه موجود دي، هم په سیاسیونو کې، هم په مدني ټولنو کې، چې تر اوسه اصلاحات نه دي راغلي. دا په دې معنا ده چې حکومت دې مسلې ته لومړیتوب نه دی ورکړی. کمیسیون هم بل نقص چې لري، د دې تر څنګ چې ډېر وابسته دی حکومت ته، دوی هغه تخنیکي مسلکي کسان نه دي. دوی سره دې چې ښه شخصیتونه دي، شاید نیت یې ښه وسي، مګر انتخابات یو مسلک دی. هغه توانایانې نه لري چې دوی د هغې په کارولو سره حکومت مجبوره کړي، راضي کړي، که حکومت کمی اندېښنې لري، هغه اندېښنو ته ځینې میکانیزمونه وړاندیز کړي او حکومت تشویق کړي چې دغه انتخابات په لومړیتوب حکومت ته بدل شي، دوی سره مرستې وکړي، د خارجیانو کومکونه، تخنیکي ملاتړ ورته حاصل کاندي او زمینه ورته برابره کړي، تر څو دا کار متاسفانه په دغه دلایلو باندې تر اوسه نه دی شوی. بل سپین غر صاحب، تاسو په خپلو خبرو کې پر یو ډول باندې کمیسیون تړلي پر حکومت پورې وباله، چې تا باندې آیا د افغانستان د ټاکنو خپلواک کمیسیون څومره خپلواک دی چې وکړای سي طرحه وړاندې کوي، وکړای سي ووایي پر دغه وخت باندې ټاکنې کیږي او باید پرې وسي، پر دې برخه کې خپلواکه بولي؟ مشکل هم دا دی چې په تاسف سره هغه پروسه چې د غوراوي چې موږ تاسو ټول شاهد یو، ستاسو ټولو نیوز، نورو رسنیو، ناظرو اداراتو دا پروسې په قدم قدم کې وڅارلې او د څارنې نتیجې او رپورټونه چې موږ ګورو، ټول وایي چې په تاسف سره دغه د غوراوي کمی پروسې چې وي د کمیشنرانو، هغه د ډیر قوي سیاسي نفوذ لاندې نه مخکې لاړې او سیاسي ډلې وتوانېده چې خپل طرفدار کسان کمیسیونو ته راوړي. او موږ بیا وروسته ولیده نتیجه چې حتی په مهم فیصلو باندې کمیسیونونه دوه ډلې شولې، جنجالونه رامنځته شو. دا وجه دا وه چې د کمیسیونونه په خپلواکۍ دا کسان نه غوره شوي. یعنې تاسو وایئ خپلواکه نه دی؟
په تاسف سره ډیر نخې نخانې شته دی، یعنی ما د کمیسیون کاوري ملامتۍ نه، خو په تاسف سره زه ډیر داسې انډیکیټرونه او شاخصونه لرمه چې دا ښایي چې کمیسیون بې طرفه نه دی، سره دې چې حکومت ته ډیر وابسته دی. د دې تر څنګ ځینې سیاسي ډلې چې دغه کمیشنران یې نو ملاتړې کړی دوی راوستي دي، دوی هغې ته وابسته دي. همدا دلیل دی چې تاسو ګورې د کمیسیون کارونه سم مخکې نه ځي. که د استخدام پروسه رامنځته کېږي، یو ډله په کمیسیون کې وایي چې دوی باید دغه تعداد کې د دوی ترکیب یا قومي ترکیب باندې بهانه کوي یا نور بهانه کوي، بل وایي چې باید زموږ دومره تعداد کسان وسي، یا د رئیس دارالانشا باندې مونږ ولیدل چې لومړي ځل څومره جنجال شو، د کمیسیون د رئیس په لرې کېدلو کې دا مسایل ټول بربند شو، چې ښایي چې کمیسیون په تاسف سره ډیر تړلی دی مختلف سیاسي ډلو ته او د مالي او بودیجوي نظره حکومت ته. که یو لور وګورو، د افغانستان د اساسي قانون پر اساس باندې د حکومت عمر لنډ پاتې دی. کله چې پر داسې وضعیت کې چې تاسو ورته اشاره وکړله چې د ټاکنو خپلواک کمیسیون پر حکومت پورې تړلی دی، زموږ تاسو راتلونکي انتخاباتو پایله به بیا څه یي؟ نو مهمه دا ده که واقعا ډېر کمیسیونونه بعضی وخت تړلي، غوراوی سم نه سرته رسیږي، خو بیا په عمل کې دوی ځینې کارروایانې کوي، ځینې میکانیزمونه پلي کوي چې خلک ډاډمن کېږي چې خیر که کمیسیون اګوراوی غلط شوی دی، مګر موسی عمل خپوسی حرکت وسی هغه برنامه ډیری بی پری دی. آیا دا ورته په کمیسیون کې ویني پر افیلی کمیسیون کې؟ کمیسیون ما مخکې شه متاسفانه تخنیکی نظر دا میتودونه او دغه روشونه چې په دنیا کې مسلکی نظر معمول دي، دغه په کارولو نه پیږي، چې دوی دغه په کارولو سره هم د حکومت مداخله مخمونین سي او هم خلک داډمن کړي چې دا کمیسیون کولای شي کار وکړي. خو سره د دې مونږ امیدوار یو چې دا پاتې وخت چې موجود دی که کمیسیون وغواړي بی پری کار وکړي، ډیر لارښتہ ډیر فرصتونه دوی په اختیار کې دي. ملل متحد دوی سره مرسته کوي په تخنیکی او مالی برخه کې، مدني ټولنې آماده دي، ډیر خوړندیزونه دوی ته لري چې مختلفه برخې پر اصلاح کاندي، خو که دوی واقعا اراده لري دا کار کړی شي. کورابت د ټاکنو په چارو کې شنن کې خغلی جانداد سپینغر صاحب لتاسو نړۍ مننه کوم. کورابت د خبرونو دوام. د عامه روغتیا وزارت مني چې هیواد کې 1 میلیون میرمنې په نشي توکو روشتی دی. دا دغه وزارت د نشې توکو د تقاضا راکمونې د برخې مسؤل وایي د هغه ماشومانو شمیر چې په نشې توکو روشتی دی 100 تنو ته رسیږي. په رسمي شمیرو کې له دې وړاندې د افغانستان د ټولو هغو کسانو شمیر چې په نشې توکو اخته دي 1.5 میلیون ښودل کېده. په هغو مراسمو کې چې په افغانستان کې د مارچ د 8مې ورځ د لمانځلو په موخه جوړ شوي وو، په نشې توکو د روږدو میرمنو د شمیر یادونه وشوه. ما شاهد موجودیت 900 هزار الا 1 میلیون خانمی که با مواد مخدر مبتلا هستند و در حدود 100 هزار طفلی که مبتلا با مواد مخدر هستند در افغانستان هستیم. یو شمیر هغه میرمنې چې په دغو مراسمو کې ګډون کړی وایي په نشه روږدي کېدلې له خواندانو ورته لیږدول شوي. همراه شوهرم در خانه مصرف میکرد، من هم همراهش معتاد شدم. په اوسنی وخت کې په ټول هیواد کې په نشه د اخته ښځو او ماشومانو د درملنې لپاره څه باندې 40 مرکزونه شته، خو دا مرکزونه د ټولو روږدو ښځو او ماشومانو لپاره بسنه نه کوي. بې فایده است اوندنې ما تا قوچاقچی از بالاجای چیز نشه، ما که بریم دیگشته میکشیم حقیقت دیگه. اټکل کېږي چې افغانستان له 3 میلیونه زیات په نشه توکو اخته کسان لري او په هیواد کې د روږد د درملنې ظرفیت له 10 سلنې لږ دی. په دغه راز وضعیت کې په نشه د اخته میرمنو د شمیر په اعلانولو دا اندېښنه رامنځته کېږي چې ښایي په هیواد کې د روږدو کسانو شمیر له دې ډېر زیات وي. نور خبرونه هم لرو، خو تر لنډې دمې وروسته. د خبرونو دوام. د ولسی جرګې لومړی مرستیال همایون حکومت تورنوي چې په ټول ځواک سره د جرګې د اداري هیئت په ټاکنو کې مداخله کړې. ښاغلی همایون وایي د حکومت د بې اتفاق اچونې د ټولو پروګرامونو پر ضد به ودرېږي، خو ولسمشرۍ ماڼۍ دغې ادعاوې غلطې بولې. د ولسی جرګې د اداري پلاوي د ټاکنو په دوهمه ورځ د دې جرګې د لومړي مرستیال د چوکۍ لپاره همایون او نذیر احمدزي، د دوهم مرستیالۍ لپاره محمد عبدو او عبیدالله کلیمزي، او د ولسی جرګې د لومړي منشي د چوکۍ لپاره میرداد نجرابي او محمد یوسف صابر سره سیالي وکړه. محترم همایون در نتیجه کاندیداتوری در نیابت اول ولسی جرګه با کسب 110 رای
به حیث نائب اول ولسجرگه انتخاب شد. ښاغلی همایون له هغې وروسته چې د ولسي جرګې د ملي مرستیالۍ چوکۍ لپاره یې د جرګې د غړو ډېرې رایې ترلاسه کړې، حکومت یې د ولسي جرګې په ټاکنو کې په لاسوهنې تورن کړ. تمام دستگاه حکومت از رئیس جمهور گرفته از شورای امنیت به شمول وزیر مالیه، وزیر پارلمانی آقای فاروق وردک، همه گی دستگاه، آقای رئیس امنیت ملی ستانکزای صاحب، همه گی کوشش کردن که مرا ناکام کردن، ناکام کنن و تمام وکیل صاحبام خبر دارن. شرم است براتون که یک نفر شکستتون میته. ولسمشری دفتر د ښاغلي همایون اداره ده بیم. لابل خود د چوکۍ پخوانی نوماند نذیر احمد زیوایی له حکومت ملاتړ کوي. ما خوله اوس ورته خلاصه سوه، زه به اوس دلته ناست یم او دا ورنیم ورکوم. هغه سړی زه نر ګڼم چې نور د رئیس جمهور نوم دغسې واخلي. د ولسي جرګې د لومړي مرستیال په توګه د همایون همایون له ټاکل کېدو وروسته له تالاره بهر د ډزو غږ واورېدل شو چې ویل کېدل د همایون همایون او نذیر احمدزي ساتونکو ډزې وکړې. اگر خداوند نگاه کنم او تو هم نگاه میکنه، اگر نکنه من بادیگار دارم نیدیگم او تو آزاد میگردم. با راکت و با ارپیجی و با ماشیندار حفاظت نمیشه و این نقص سری از قانون است. تاکل شوی دیشن ده پورا دی ولسی جرگی دی دوهم رسیال او دی لومنی رسیال دی چوکی و لپاره نوی کسان سر سیالی بکری. نور خبرونا ترلند دمی ارستا. دا خبرونو دوام. دا هنر سالارانو ډلې د ګلبدین حکمتیار د هیز په ځانمرګو برید کې د یوې قربانی شوې مېرمنې حمیدې برمکی انځور د ښاغلي حکمتیار د کور په مخ کې رسم کړی دی. دغه انځور د مېرمنو د پیوستون د نړیوالې ورځې په مناسبت کاژل شوی دی. هنر سالاران وایي د انځور له کاژلو یو موخه د هغو کسانو د جنایتونو یادونه ده چې اوس په قدرت او په تیر وخت کې د بېګناه خلکو د وژلو مسؤولین وه. د ګلبدین حکمتیار په مشرۍ حزب اسلامي لخوا د ځانمرګي برید د یوه قرباني تصویر د ښاغلي حکمتیار کور ته نږدې ښاغل شوی دی. د هنر سالار بنسټ مشر د دغه تصویر انځورول د هغو جنایتونو یادونه بولي چې په هېواد کې شوي دي. د دغه بنسټ د مشر په وینا په راتلونکو درېو میاشتو کې به د خپلو همکارانو په مرسته د دغه راز بریدونو ځینې تصویرونه د کابل او ولایتونو پر دیوالونو انځور کړي. ما حداقل میخواهیم از طریق هنر خود بر از این مردم یک صدا شویم، یک صدای عدالت شویم که به گوش از این مردم ها، کسایی که فعلا در قدرت هستند، به گوش از اینا بره و وجدان های از اینا را آزار بده و اینا را نمانه که خوابشان ببره و حداقل یک یادآوری همیشه باشه که مردم افغانستان یادشان نرفته. کابل خلانه زمر ګوبیدونو د قربانانو انزورول د غزرګونو کسانو د دردونو خودونکو بولی چې تیر څوکل نقطه تاریخوالی کې وژل شوې دي. ناگفته های دارند که میخواین با نقاشی تصویر این ناگفته ها را به اصطلاح بگوین و بروخ به اصطلاح کسان بکشانند که حملات انتحاری و تروریستی را در افغانستان سازماندهی میکنند. پیام واضح داشته باشه که چرا این همه آدم ها بدون کدام دلیل در یک مکان تجارتی، در یک محلی که دنبال خرید و فروش رفتن، چرا کشته میشه؟ حمیده برمکی د حقوق او سیاسي علومو د پوهنځي استاد او د بشري حقوقو د خپلواک کمیسیون کارکوونکی و چې شپږ کاله مخکې د خپلې کورنۍ له پنځو غړو سره په کابل کې په ځانمرګي برید کې ووژل شو. اوس هم لنډه دمه لرو. د خبرونو دوام. په بلخ کې د پولیسو یو ښځینه افسره د امنیتي ځواکونو په لیکو کې د مېرمنو د ونډې په زیاتوالي ټینګار کوي. دغه افسره له خلکو غواړي چې د امنیتي ځواکونو په لیکو کې مېرمنو ته په بد نظر ونه ګوري، بلکې د هغوی په پیاوړتیا باندې باور ولري. رقیه نظري چې له دوه کلونو راکیسې د امنیتي ځواکونو لیکو کې خدمت کوي وایي په ځان یې باور زیات شوی. دغه مېرمن دوه کاله مخکې له دولسم ټولګي له فراغت وروسته د پولیسو له لیکو سره یوځای شوه څو له دې لارې خلکو ته خدمت وکړي. نوموړې شپږ میاشتې په ترکیه کې مسلکي زده کړه وکړه. اوس د مزار شریف په لومړۍ امنیتي حوزه کې د افسرې په توګه د کورنیو تاوتریخوالو د اولې په برخه کې کار کوي. بزرگترین دستاورد ای است که ما به جهان و به مردم خود، به کشور خود ثابت ساختیم، به منطقه خود، به جایی که زندگی میکنم که من ظریف هستم، ضعیف نیستم.
په دې ځای کې هم یو شمېر مېرمنې د امنیتي ځواکونو په لیکو کې کار کوي. د ښځو نړیواله ورځ یې په یو لړ مراسمو سره ولمانځله. دوی په امنیتي ځواکونو کې د ښځو پراخې ونډې ټینګار کوي. تنها حضور بانوان این هستند که برن با مردها در روبرو با دشمن جنگ کنند، بلکه پلیس خودش یک تمثیل کننده قانون در اجتماع هست. یوشمه خزینه میرمونی چی پدنده که ولتیا خودلی در وقت امنی قماندان در سرپرست خواسته الکیی. ما بالاتر از 100 بانو در صفوف پلیس بلخ داریم که در صفوف پلیس ملی بلخ مصروف خدمت هستند. اکثرا در بخش های مختلف پلیس، در بخش های تامیناتی، لوجستیکی، جنایی، اداری، بخش های امنی اینا مصروف خدمت هستند. در بلخ در امنی قماندانی در معلومات لمخی په نوموړي ولایت کې سل مېرمنې په بېلابېلو امنیتي برخو کې کار کوي او هڅه کوي چې په راتلونکي کال کې دا شمېره دوه برابره شي. دا لوګر امنیتي چارواکي وایي د ژمنیو عملیاتو پر مهال توانېدلی چې د دغې ولایت یو زیات شمېر ناامنې سیمې له طالبانو پاکې کړې. د لوګر امنیه قمندان وایي امنیتي ځواکونو دا ولایت په ناامنو سیمو کې له کابو دوه میاشتو راهیسې عملیات پیل کړي وو. آخوا د لوګر اوسېدونکي له امنیتي چارواکو غواړي چې تصفیه شویو سیمو ته د طالبانو د بیرته ورتګ د مخنیوي لپاره دې په دغو سیمو کې امنیتي پوستې جوړې کړي. په لوګر ولایت کې د مخالفو وسلوالو پر خلاف چڼیز عملیات. د لوګر امنیه قمندان وایي افغان ځواکونو د تیرو دوو میاشتو په چڼیزو عملیاتو کې د دې ولایت ډېرې سیمې له طالبانو پاک کړي دي. نوموړی زیاتوي په دغو عملیاتو کې د دولت مخالفو وسلوالو ته درنده مرګ ژوبله رسېدلې ده. عداوتون دشمنانو او مخالفینو د دولت همیشه به خلک ځورول، بېګناه خلک بیې ازارول، پیسې بې ځینې اخیستل، غلا او شوکې بیې کولې او خلک بیې وژل. د دې په خاطر چې د دغو مخنیوی د دې منطقې د ټولو دیناو امنیت نیول سوی، اوس پرېکړه دا وشوه چې دلته موږ باید یو بېز ځای پر ځای کړو. دا بېز هم خپلې ګزمې دوامداره ولري په سیمه کې او هم هغه څوک چې ولس ته امنیتي ګواښونه جوړوي د هغو مخنیوی وکړي او غږ پاتونکی جواب ورته ورکړي. له بلې خوا د لوګر ولایت اوسېدونکي له سیمیزو چارواکو غواړي د مخالفو وسلوالو د بیا فعالیت د مخنیوي لپاره په دغو سیمو کې امنیتي پوستې زیاتې کړي. کله پسرلی شوی بیا دوی خلکو ته اطمینان ورکړی چې په راتلونکي کال کې به امنیت په لوګر کې ښه وي. یعنې تېرو کلو په پرتله باندې سږ کال عملیات هم ډېر شو. دوی سراسره خارجي اساکر هم عملیاتې وکړلې، نو معلوم شو چې سږ کال څه کېږي. د لوګر د امنیه قمندانۍ د امنیت امیر د دې ولایت اوسېدونکو ته ډاډ ورکوي چې د دوی غوښتنو ته به پام وکړي. خوشبختانه زه تاسو دا ویلی شم چې لوګر ولایت نظر نورو ولایتو ته، چار اطراف ولایتو ته یوه بېلګه یې امنیت دی چې موږ د لوګر اوسېدونکو په مرسته باندې موږ د امنیت د دې خلکو په همکارۍ راوستلی دی. زمګنی عملیات موږ ډېر عملیات کړي دي. بابوزو کې هم کړي، شولک کې هم کړي، همداسې چرخ ولسوالۍ کې، خروار کې، آزرا کې، همبره کې، برک کې، همداسې تنګي کې ډېر عملیات موږ کړي دي. تا وسلوال هم ډېر لګیت، لیکن ډېر څه کستم ورکړی له منځه موړي دي او دور دې نشي کولی چې وسلوال مخکې را شي. په مردم اطمینان هم ایتیم کې سال جدید په خیر بدون کدام ترس و ویراس در شورا یا در قریه و قصبات کشتوګزار کنن، هم مشکلات خود حل کنن. د لوګر امنیه قمندان د نوموړي ولایت له اوسېدونکو غواړي د دوی د امنیت ساتلو لپاره له افغان ځواکونو سره همکاري وکړي. په دې سره په لمر تلویزیون کې زموږ خبرونه په همدې ځای باندې پای ته رسېږي. د خبرونو دوام په تلو نیوز نړیواله شبکه کې. د خبرونو دوام. د هیواد په لویدیځه حوزه کې د پولیو یا ګزرن د پسرلنۍ دورې د واکسینو کمپاین پیل شو. تمه ده په دې پړاو کې د هرات له 650 زرو څخه زیات له 15 کلونو کم عمره ماشومانو ته واکسین وشي. بلخوا د هرات ځایي چارواکي له وسلوالو غواړي چې په خپلو سیمو کې د پولیو واکسین مخنیوی ونه کړي. په هرات، بادغیس او نیمروز ولایتونو کې د ماشومانو د ګزرن ضد واکسین کمپاین پیل شو. د هرات د عامې روغتیا ریاست وایي ټاکل شوي په راتلونکو درې ورځو کې له 15 کلونو کم عمره څخه باندې 650 زره ماشومان واکسین شي. اطفال خود برای واکسین آوردن هیچ گونه مقاومت موجود نبوده، حتی در مناطقی که گویا طالبان مسلح یا مخالفین مسلح دولت در اون مناطق تعداد زیاد حضور دارند، در اون منطقه ممانعتی از این صورت نگرفته. ریسفیدای محل، علما، اربابای منطقه، معلمین، خانواده ها همه همکاری دارند.
د هرات والی د دولت له مخالف وسلوالو او د دولت له ټولو اوسیدونکو غواړي د واکسین د کمپاین پر مهال د عامې روغتیا له کارکوونکو سره همکاري وکړي. ما در ولسوالی در مجموع تقریبا در ولایت غور و همچنان ولسوالی فرسی در حدود 1,30,000 طفل زیر 5 سال در این ساعت داریم. با مساعد شدن موسم انشاءالله وارد تحت پوشش خدمات واکسیناسیون ما قرار خواهد گرفت. تکل شوی د واکسینو په دغه درې ورځنی کمپاین کې په هرات، بادغیس او نیمروز ولایتونو کې 1,300,000 ماشومان ته واکسین ورکړل شي. ګزړن ویروسي ناروغي ده چې د مایوبېدو اوان مړینې لامل کیږي. د مشرانو جرګې رئیس وایي غواړي د سولې پروسه کې هم طالبان او هم امنیتي ځواکونو ته عزت وروبکل شي. د دغې جرګې رئیس وایي هغه سوله نه غواړي چې طالبان پکې بې عزته شي. اخوا د مشرانو جرګې لومړی مرستیال وایي طالبان د دې پر ځای چې د افغان حکومت د سولې وړاندیز ته مثبت ځواب ورکړي خپلو بریدونو ته زور ورکړی دی. د دې ناستې ډیری بحثونه د حکومت د سولې د طرحې په اړه و. موږ تاسو سوله نه غواړو چې هغه د طالب په بېعزتۍ تمامه شي یا د مخالف مسلح حقوقو په بېعزتۍ تمامه شي. دا سوله نه غواړو چې زموږ د دې ولسو اتلسو کلونو قرباني د مسلح قواو دا د عدر لاړه شي. دا د طالبان په دې باندې غور وکړي، فکر وکړي د افغانستان دپاره، د افغانستان د خلکو، د ولس او د خوارو غریب بیچاره خلکو دپاره چې 40 کاله په جنګ کې کړیږي، د سولې دپاره دې ته یو مثبت جواب ووایي. له بلې خوا د مشرانو جرګې لومړی مرستیال سوله د ټولنې اړتیا بولي، خو وایي طالبان د حکومت غوښتنې ته په جګړې ځواب ورکوي. متاسفانه طرف مقابل به جای از اینکه استقبال بکنه و پاسخ مثبت بده، به جنگ شدت بخشیده، مردم را بیشتر به قتل رسانده. او در کشورهایی که حمایت میکنن از تروریسم باید تحت فشار جدی قرار بگیرن. اخوا د مشرانو جرګې د غړو ترمنځ د نظرونو اختلاف یو ځل بیا د فزیکي شخړې لامل شو. رحمت الله اڅکزی پر زلمی زابولی د اوبو د بوتل په غورځولو اعتراض وکړ. نن چې څه وشو وشو، نن نایسته موږ سره نو دې اوسیله نشته چې ستاسو ترمنځ مده هر ورځ موږ کشمکش وکړو. لادی مخکې هم رحمت الله اڅکزی د عمومي غونډې پر مهال له خپل یو بل همکار سره فزیکي شخړه کړې وه. د ملي دفاع وزیر وایي تر راتلونکو 4 کلونو پورې به په دغې اداره کې د میرمنو شمیر 6,000 ته ورسیږي. طارق شاه بهرامي په امنیتي ځواکونو کې د میرمنو ونډه د امنیت د تامین لپاره ډیره ګټوره بولي او وایي په پوځ کې د زده کړو لپاره به میرمنې بهرنیو هیوادونو ته واستوي او دوی ته به د لوړو زده کړو زمینه برابره کړي. د ملي دفاع وزیر چې د ښځو نړیوالې ورځې په مراسمو کې خبرې کولې وایي دا وزارت د پراتلونکو 4 کلونو کې په ملي اردو کې د میرمنو شمیر له 1,000 تنو 6,450 ته زیات کړي. رهبری وزارت دفاع ملی بر اساس پلانهای دراز مدت خیش در نظر دارد تا کمیت قشر اناس را طی 4 سال آینده از آمار و ارقام موجوده یعنی 1,700 تن به 6,425 تن افزایش بدهد. نوموړی د هغو میرمنو ستاینه کوي چې د ملي اردو په بېلابېلو برخو کې کار کوي او له هغوی غواړي له هېواده د دفاع لپاره لا زیاتې هڅې وکړي. با تمام چالش هایی که در فرارای زنها در جامعه سنتی امروزی قرار دارد، باز هم رسیدن به چنین پیشرفت عظیم کار ساده نبوده، بلکه به پشتبانی عظیم و بزرگ نیازمند هست. په اوسنی وخت کې د ملي اردو د ځانګړو ځواکونو شمیر 1,000 تنو ته رسیږي او ټاکل شوی په راتلونکي کال کې د دوو پوځیانو شمیر څه باندې 10,000 تنو ته ورسیږي. د ننګرهار ځایي چارواکي د انسان تښتونکو له منګولو د یو کوچني ماشوم له ژغورلو خبر ورکوي. د ننګرهار د والي ویاند وایي دغه ماشوم په جلال آباد ښار کې د ملي امنیت ځواکونو په ځانګړو عملیاتو کې ژغورل شوی. نوموړی وایي د پیکې په تړاو یې د یوې میرمنې په ګډون 3 تنه نیولې دي. دغه ماشوم د سړي تښتونکو له منګولو ژغورل شوی دی. د ننګرهار سیمه ییز چارواکي وایي دغه ماشوم په جلال آباد ښار کې د ملي امنیت ځواکونو په ځانګړو عملیاتو کې له سړي تښتونکو څخه خوشی شوی دی. د جلال آباد ښار د 4 ناحیې په مربوطاتو کې د ډاکټرې مرواري صافۍ په نوم د یوې کتنځای څخه د 8 میاشتو په شاوخوا کې یو ماشوم تختول شوی و چې د ملي امنیت منصوبینو د هلو ځلو په نتیجه کې یاد ماشوم د تختونکو له منګولو
آزاد شو. ښاغلی خوګیانی وی سړی تښتونکو د ماشوم اتم یشتي مخ کې تښتولی وو او د خوش کول په بدل کې د غله کور پیسې غوښتي وین. په توری د وی مرمنې په ګډون درې تن انسان تښتونکو نیول شوی دی چې له دوی څخه د لا زیات لاسته راوړلو په موخه څېړنې روانې دي. د ملي امنیت ځواکونو د پیښې په تړاو د وی مرمنې په ګډون درې تن نیولې دي. د ښځو چارو وزارت وایي په تیرو اوولس کلونو کې میرمنو د پام وړ پرمختګونه درلودل، خو د دوی په لاره کې لا هم جدي ستونزې شته چې باید له منځه یوړل شي. د دې وزارت مرستیاله وایي په هیواد کې د ټولو زده کوونکو 40% نجونې جوړوي. د اصلاحاتو بنسټ په کابل کې د ښځو نړیواله ورځ ولمانځله. د دې ناستې یو شمېر برخوال د ښځو د بریاو خبره کوي. وایي تېر اوولس کاله د میرمنو د پرمختګ لپاره ښه وخت و. سه وزیر در کابینه داریم و بیشتر از ده موین د وزارتخانه های مختلف، بیشتر از 5 سفیر داریم از خانم ها که در کشورهای مختلف کار میکنن و همچنان تعداد رؤسا خانم خدا روز به روز زیاد شده میره در سطح پایین تر. بدون حضور پررنگ زنان در عرصه های سیاسی، اقتصادی، فرهنگی و اجتماعی دستیافتن به توسعه پایدار و جامعه آباد سربلند متصور نیست. خو په دې ځای کې د ښځو په وړاندې د ننګونو له هغې جملې د توپیري چلند او جنسیتي غوراوالي خبره کېږي. د اجرایي ریاست ویان په دې اړه داسې وایي: برخی از کمک های مهم جامعه بین المللی در افغانستان مشروط بر رسیدگی و قضایای زن است. این نظام مرد سالار با نهادی نسازی و درون سازی و توجیه نابرابری ها، نابرابری ها را عینی برابری ها قلم داد کده و تغییرش عینی تغییر قضای آسمانی یاد کرده که این باعث میشه زنها بیشتر تحت سیطره قرار بگیرند. د ښځو نړیواله ورځ په داسې حال کې په افغانستان کې لمانځل کیږي چې یوازې په تېرې یوه کال کې د هېواد په بېلابېلو سیمو کې شپږ ښځې صحرایي محاکمه شوې دي. د هرات استناف څارنوالۍ وایي لا هم په دولتي ادارو کې میرمنې له ځورونې سره مخ دي. د هرات استناف څارنوالۍ رئیس وایي د دولتي ادارو یو شمېر ښځینه کارکوونکو له دوی سره په ادارو کې د ځورونې په هکله دوسیې ثبت کړي. اخوا د ښځو چارو یو شمېر فعالین د میرمنو پر وړاندې د تاوتریخوالي له زیاتېدو اندېښمن دي. په هرات ولایت کې د ښځو په وړاندې د تاوتریخوالي د زیاتوالي په اړه اندېښنې. د هرات استناف څارنوالۍ وایي په دولتي ادارو کې د ښځو په وړاندې تاوتریخوالي زیات شوي دي. د هرات استناف څارنوالۍ رئیس زیاتوي دوی په دولتي ادارو کې د ښځو د ځورولو په اړه ډېر شکایتونه ثبت کړي دي. چند موردی که شکایت درج شده بود مورد رسیدگی قرار گرفت، یکی دو مورد هم که جدیدن رسیده بود هم تحت کار قرار داره. لابل خود خزو ده حقونو پلویان پا نمور ولایت که ده مرمانو پر خلاف تاوتی خوالی ده اندهنی ور بولیم. نیاز است کسایی که مدافع حقوق زنن حداقل از شهر بیرونشن، سایه های مرکز ولسوالی ها در خود روستاهای ولسوالی ها بشتابن، به خاطر از اینکه خانم ها طبعا نیاز دارن همه روزه اونا به خشونت به سر میبرن. اکثریت قضایه هایی که اونا هیچ وقت مراجعه نمی کنن و زنها حق دسترسی مراجعه کردن به ارگان عدل قضایی متاسفانه ندارن. اخوا د هرات سیمه چارواکی هم په دولتی اداره که د ښځو ځورول منی. محدودیت هایی که ما در عرصه کاری خود داریم صرف به خاطر مسائل امنیتی است. به خاطر مسائل امنیتی واقعا ما نمیتونیم به محل واقعی سارنوال زن حضور پیدا کنیم. د اندېښنی په داسې حال کې مطرح کیږي چې د هرات استناف څارنوالۍ د شمېرو له مخې په تېر یوه کال کې د ښځو په وړاندې د تاوتریخوالي څه باندې 240 دوسیې ثبت شوي دي. د سولې عالي شورا مشر وایي د حکومت لخوا طالبانو ته د سولې وړاندیز وروسته لا هم دغه ډلې کوم شین چراغ نه دي ورکړی. محمد کریم خلیلی هرات ته د سفر په ترڅ کې وویل طالبان سولې ته چندان لیواله نه دي، خو له دې سره جوخ د هرات والی وایي د ملي یووالي حکومت د اوربند پراخو ټاکنو او د اساسي قانون د بیا کتنې لپاره زمینه برابره کړې ده. محمد کریم خلیلی چې هرات ته په سفر تللی وایي چې طالبان د سولې له خبرو سره چندانې لیوالتیا نه لري. نوموړی وایي چې طالبان به په پخوانۍ تګلاره سولې ته ونه رسیږي. ښاغلی خلیلی زیاتوي چې طالبان به حکومت ته تسلیم نه شي. تسلیم طالبان بارها گفتم و بارها گفتم و آل امنی هم هرگز ما نمیخواهیم. هرگز ممکن نیست که تحریک طالبان به تسلیم حکومت شد. د سولې عالي شورا رئیس وایي چې د سولې په پروګرام کې به د ښځو حقونه قرباني نه شي او ښځې د سولې له اصلي ملاتړ ودي.
حضور زنان افغانستان از 8% به 16% رسید. تلاش ما برای است که به زودی این 16% هم به 22% برسید. آخواد ایرات ولی وی چه هیلمند پنجدی رسمی که در سوری حتی مصبت پایل ورکلید. و انتخابات فرادی، بازنگری قانون اساسی، رهایی زندانیان و از کنام آنان از لس تحریم ها، سازماندهی مجدد نهادهای دولتی، تأمین امنیت برای تمامی اتباع و همچنان کسانی که خواهان آشتی بوده و مجددن به دورات مدغم میگردن شده است. طالبان ته د افغان حکومت سوری پر وړاندې سکرغلی دي چې حکومت چمتو دی له هر ډول وارده مخه شرط پرته د نړۍ په هر ځای کې له دې ډلې سره خبرې وکړي. په دې وړاندې کې طالبانو د ډلې غړو ته د عمومي بخښنې یادونه شوې او ویل شوې چې په کابل کې به ورته دفتر ورکړل شي او آن د یو سیاسي ګوند په توګه به په رسمیت وپېژندل شي. کورنۍ خبرونه مو په همدې ځای باندې پای ته رسېږي. تر لنډې دمې وروسته نړیوال خبرونه. بهرنی خبرونو ته ښه اخلاص. چین د خپل هیواد د اساسي قانون یوه ماده تعدیل کړه. د تعدیل له مخې به د چین اوسنی ولسمشر شی جین پینګ د خپل عمر تر پایه واک کې پاتې وي. د اساسي قانون دغه تعدیل د چین ملي کمونست کانګرس چې د خپل هیواد د قانون جوړونې لوی مرکز دی نن تصویب کړه. خو شی جین پینګ څوک دی او څرنګه د چین تر ټولو لوی مشر او شتمن کس شو؟ کیسه یې په راپور کې وګورئ. د چین د اساسي قانون دغې مادې لرې کولو وروسته چې د ولسمشرۍ دوره یې په 25 کلونو دورو پورې محدودوله، اوس شی جینګ پینګ کولای شي د خپل عمر تر پایه د دغې هیواد ولسمشر وي. تر دې وړاندې د چین کمونیست ګوند د شی جینګ پینګ نظریې په خپلې تګلاره کې شاملې کړې وې. د ښه ژوند لپاره د خلکو غوښتنه هغه څه دي چې باید مبارزه ورته وکړو. شی جینګ پینګ چې نږدې څلور دورې د چین په دولتي ادارو کې کار کړی دی، له سیمه ییز حکومت نه واک ته ورسېد. نوموړی په 1353 میلادي او په 1322 لمریز کال کې د شی ژونګ شانګ په کورنۍ کې چې د چین د کمونیست ګوند یو جګپوړې غړی و او د لومړي وزیر مرستیالۍ ته ورسېد، نړۍ ته سترګې وغړولې. خو د شی جینګ پینګ پلار د ماو د حکومت په وروستیو کلونو کې زندان ته واچول شو. په 1906 کال کې د ماو په مړینې سره کمونیست ګوند کې د شی جینګ پینګ د پرمختګ لاره اوبره شوه او هغه د دغه ګوند د یوې ولایتي څانګې مشرۍ ته ورسېد. نوموړی په 1905 کال کې د چینی وتر ټولو غوره پوهنتون شنهوا پوهنتون ته لاره ومونده، خو د خپلو زده کړو له بشپړولو وروسته له پوځ سره یوځای شو او د دغه هیواد د پوځي کمیسیون منشي شو. هغه په 2001 میلادي کال کې د چین د کمونیست ګوند د سیاسي دفتر غړیتوب ترلاسه کړ او د وخته ګوند د مشر هو جینتاو د ځایناستې په توګه وټاکل شو. هغه په 2012 میلادي کال کې د ګوند عمومي منشي شو او تر هغه څو میاشتې وروسته جمهوري ریاست او د وسلوالو ځواکونو قمندانۍ ته ورسېد. تیر کال د نوموړي مفکورې د یوه نوي پیر لپاره په چینایي ځانګړتیاو سره د سوسیالیزم په تړاو د شی جینګ پینګ د نظریو په نوم د کمونیست ګوند په کړنلاره کې شاملې شوې چې د ځینو په باور هغه یې د دغه ګوند د بنسټګر ماو کچې ته لوړ کړ. نن د چین د کمونیست ګوند ملي کانګرس دا پریکړه تصویب کړه چې د شی جینګ پینګ نظریې د دغه هیواد د اساسي قانون په سریزه کې ولیکل شي. اقتصادي خبرونو ته ښه اخلاص. کانا دولتي ادارې په هیواد کې د خپلو کړنو په اړه حکومت ته راپور ورنه کړي نو دروازې به وتړل شي. ولسمشر غني د نادولتي ادارو په لومړي ناسته کې ویلي په تیرو 18 کلونو کې د غیر دولتي ادارو کارونه پروژوي وو او دغه ادارې نه دي توانېدلي چې د خلکو په ګټه کار وکړي. اخوا د اقتصاد وزیر وایي په 1415 هجري لمریز کال کې نادولتي ادارو په پروژو کې پراختیایي انډول ته پنه پاملرنه کې 850 میلیونه ډالر لګولي دي. د هیواد په اقتصادي وده کې د نادولتي بنسټونو د رول څېړنې لومړنۍ غونډه په ارک کې جوړه شوه. ولسمشر غني غونډې ته په وینا کې د بېوزلۍ او وزګارتیا په برخه کې د نادولتي بنسټونو پر کړنو نیوکه کوي. وایي په تیرو 18 کلونو کې نادولتي بنسټونو د هیواد په بېلابېلو برخو کې پروژې عمل کړی دی. ولسمشر زیاته کړه نادولتي بنسټونه باید واحده بودیجه ولري او حکومت ته د خپلو لګښتونو حساب ورکړي. میکانیزم
نهادهای محترم غیر دولتی پروژه‌ای بوده. وقتی که 5198 پروژه تنها در سال 1395 باشه، آیا مدیریت از این مؤثر است؟ آیا پروژه با پروژه یک نقطه کشور دنیا را مرا نشان بتین که اتکا بر نهادهای غیر دولتی موجب محو فقر شده بوده باشه یا موجب پیشرفت اساسی شده بوده باشه؟ آیا نوع کار با پروژه با استناد پروژه کوچک مصرف مدیریتی از چقدر است؟ نتایج جزیره کی اندازه میکنه؟ آخوا ولسمشر غنی وای راتونکو کلونو که باید د هیواد اقتصادی وده تر اته سلنې لوړه شي او دغه راز په کال کې د حکومت عاید تر اتو میلیارد ډالر وي. با وجود 17 سال کمک سخاوتمند جامعه بین المللی در هر معیار SDG و MDG ما در کمترین درجه قرار داریم و ای یک ناکامی جمعی دولت افغانستان، مردم افغانستان و همکارای غیر دولتی ماست. آخواد اقتصاد وزیر وای پیوزر و دریس و پینزنویان مریض هجری کال که نادولتی منسطنو دیری پروژه پراختهی اندوال تا پا بیپامهی پلی کردیدی او دو پروژو اینا اقتصادی اغیزمانتی هم ندلرلی. تمویل این پروژه ها به صورت یک دست و در هماهنگی نزدیک با نهادهای حکومتی صورت نمی گیرد، بنابراین جای تعجب نیست که اولویت دهی سکتورها نیز مراعات نشده است و در نتیجه تأثیر آنچنانی در کاهش فقر بهبود وضعیت زندگی مردم نداشته است. بل پر او د اکبر بنسټ مسول چې په دې غونډه کې ګډون کړی دی د نا دولتي بنسټونو مخې ته د پروتوننګونو په اړه اندېښنه ښیي. وایي تر اوسه د نا دولتي ادارو 1845 کارکوونکي له بریدونو سره مخ شوي دي او د دغو بنسټونو 1025 کارکوونکي هم د کار پر مهال وژل شوي دي. موږ که چیرې امنیت ونه لرو له خپلو پروژو په مستقیمه توګه څارنه نشو کولای او باید په دې برخه کې د نا دولتي موسسو وضعیت ته جدي پاملرنه وشي. د نا دولتي بنسټونو د فعالیتونو حساب ورکړه د خلکو د اړتیاو له مخې د پروژو عملي کیدل په نا دولتي بنسټونو کې د کار د کیفیت لوړول د افغانستان لپاره د پراختیایي اجنډا جوړول او د غیر دولتي موسسو د لار د نقشې مشخصول د نا دولتي موسسو لپاره د ولسمشر له لویو وړاندیزونو دي. برېښنا شرکت وایي ډېر ژر به د میټر لوستنې اتومات سیستم جوړ کړي. چارواکي وایي د سپاټ بیلنګ سیستم په مرسته به هېدو هېوادوال هر ځای په ډېره اسانۍ د خپلې برېښنا پر لګښتونو څار ولري. د برېښنا شرکت مسؤلین دا هم وایي چې د راتلونکي کال تر پای به په کابل کې د غلطې میټر لوستنې له کبله پر کاریانو د زیاتو لګښتونو د راتلو ستونزه ختمه شي. سپارټ بیلنګ یا په اتومات ډول د میټر لوستل هغه روده ده چې له مخې یې کاروونکی پخپله د برېښنا د لګولو پر بهیر څارنه کوي. د برېښنا شرکت مسؤلین وایي دا د میټر لوستلو او د برېښنا د مصرف د حساب نوې روده ده چې په کارولو سره به یې د کارکوونکو له لوري د میټر لوستنې ستونزې اورې شي. یعنی فعلا در حدود دو دوره میشه که در مکریان های کابل بنابه دشت برچی خیرخانه و تا آخر سال انشالله که به همه کابلی قابل تطبیق می باشه. د اوټوماتیک میټر لوستلو د سیستم په فعالیت سره د برېښنا شرکت د کارونکو په ځیرک ټلیفونونو کې د میټر لوستلو سیستم نصبیږي چې له مخې کارونکي کولای شي د برېښنا له مصرف نه خبر شي او له بل پلوه د میټر لوستلو پر مهال د برېښنا بل کارونکي ته آنلاین استول کیږي. میټرای مشتریا توسط موبایل خوانده میشه د پشت سر خانه مشتری، از اوجه باز توسط بلوتوت به پرنتر یا وصل می باشه. در مو اصنا ما در پشت خانه که میتر زمان که می بخوانیم بل برشان چاپ می کنیم. تردی ولاندی در بریخنا یا شمیر کارون که در بریخنا شرکت در کارکون کل لوری در میتر پل وستلو که پرستونزو اندیخ نخودلی و او ویلی و چه در کارکون که خپلو حسابونو که در تیروتونو لعمله تریدیری پیسی اخلی. شندگان کابل بفهمند مصرف خود چه رقم مصرف ما قراری که معلومات داریم ارگانهای دولتی به مصرف میرسانه و پرداختش هم شهریان و وطندارای ما میکنه. آخوا د برېښنا شرکت مسؤلین وایي د کارونکو له لوري د برېښنا د لګښت د پیسو د نه ورکونې د مخنیوي لپاره دغه شرکت پام کې لري چې بازارونو ته د برېښنا د لګولو کریډیټ کارتونه وړاندې کړي. سپورتی خبرونو ته ښه راغلاست. د فری فایټ یا آزادو سیالیو افغان لوبغاړي عبدالعظیم بدخشي بېګا د هندوستان په سوپر فری فایټ لیګ کې خپل هندي الاصل جرمني سیال ته ماتې ورکړه.
د داس حال کې د چې تم کې جن شپه هم د دغه سیالي په دوام دو افغان لوبغاړي د خپل سیالانو پر وړاندې د سیالي ډګر ته لاړ شي. د یو د آزاد مبارزلو غړی عبدالعظیم بدخشی تیر شپه د سوپر فایټ لیگ په ستر سیالي کې خپل پیاوړی جرمن سیال ساس شاهرمانک اوټ کړ. شبیه که داشتن توانیست برای پرکولت کده بنام شاشا شرما کی از حساب تاریخ جرمنی را داشت در تیم کار مکرگر من یکی از کارمانه بزرگ سلمان یوکسی بود توانیست در هم سه نکاوتش بکنم و دارای 20 ریکارد داشت و افتخارات بزرگ با آتن خود کسب کنمه بیلیجی از بریز برکه از تمام مردم افغانستان است. بازم برنابرای خود تبریکی میدم به تمام مردم افغانستان. خوشبختانه بردای خیلی شیرین پایا را پایا افغانای عزیز ما داشتن، بخصوص عظیم بدخشی یکی از فایترهای خوب افغان در این تولامن تا حال در چهار مسابقه را به نفع خود و پایان رسانیده و مسابقه اخیرش که با عریف اینگیش طبیعت جرمنی را داشت با یک نکوتی خیلی عالی با زانو نکوتش کرد و پیروزی را از آن ملت افغانستان کسب کرد. ساس شاشرما چی پاسل که هندهی دهی او اوز ده جرمنی لپر لو بیگی اتل سالیو که چورلز گتلی بی خود سلو رو نوکی متخورده و آخوا افغان لوبغاری بیا او لو بی کلی چی یه وازی یوزلی متخورده او پشپاگو نور سالیو که خپل سالان مت کلی دی. تیرش پا ده غدوار لوبغاری ده سمحل ده یو بالمقابلی توداری دل چی دیره کسانو ده افغان لوبغاری سال ده سالی گتلی باله او هغه هم د سیالۍ په لومړي او دویم راوند کې له عبدالعظیم بدخشي نه امتیازونه ترلاسه کړل. خو د دریم راوند په لومړیو شیبو کې افغان لوبغاړي د خپل سیال له کمزورتیا ګټه پورته کړه، د زنګانه په ګزار سره یې له مخې لرې کړ او د لوبې د شپږو امتیازونو په خپلولو یې لوبه هم وګټله. د بدخشي ګزار دومره کلک و چې سیال یې تر ناک اوټ کېدو وروسته سملاسي روغتون ته ولېږل شو. علی افغانستان تبریک میگم، واقعا فاید بسیار عالی کرد، نکات بسیار عالی از شروع سیزن تا به امیال هم چهار مسابقه کرده که همش نکات بودن. برشان آرزوی موفقیت بیشتر دارم و همچنان مرم از یادتان نبرد که امشب بخیر مسابقه دارم با حریف هم از کانادا. د دونی ولدا چې په دې بریا سره د دهلی هیروز لوبډل چې عبدالعظیم بدخشی غړی دی د بنگلور ټایګرز لوبډلې پر وړاندې ګټونکی شو او روسي پړاو ته لاره ومونده. یما سیدی وکړای شوای چې په یو سخت سیالی کې له 12 راوندونو وروسته د لوړ نمرو په توپیر خپل ارمنستاني ول اصل جرمنی سیال ته پاسو کوهنه کې ماته ورکړي. دا حرفوي بوکس دغه افغان لوبغاړی په خپل وروستي بریا د ای بی اف سازمان د اروپا د اتلولیو کمربند هم وګاټه. په جرمنی کې میشت سکوهنی اتل لوبغاړي یما سیدی په 9.9 کیلوګرام وزن کې ارمنستاني ول اصله جرمنی ارمان توروسیان ته په 12 راوندونو کې د امتیازونو په لوړوالي سره ماته ورکړه. توروسیان تر دې وړاندې خپل شپاړس سیالان ناک اوټ کړي وه او د دغه کمربند خاوند و. یما سیدی په دې اتلولۍ سره د هیواد د مسلکي سکوهنی په تاریخ کې لومړی افغان لوبغاړی شو چې د اروپا او آی بی اف یا د سکوهنې د نړیوال فدراسیون په کچه اتلولي خپلوي. مسلکي سکوهنه په څلورو نړیوالو سازمانونو کې څلور مهم کمربندونه لري چې یو له هغو د آی بی اف د سازمان دی او درې نور کمربندونه د ډبلیو بی ای، ډبلیو بی او او ډبلیو بی سی د سازمانونه دي. یما د اتلولۍ په خپلولو سره خپل ریکارډ هم ټینګ کړ او وکړه شول چې خپله 12مه بریا هم خپله کړي او لا هم د ماتې خوند ونه څکي. اوس صحیح چانس لري چې د امریکایي لوبغاړي جارټ هارت پر وړاندې چې په دغه سازمان کې د اتلولۍ کمربند لري او یو ویشت ترسره کړي ټولې سیالۍ ګټلې دي او خپل 15 سیالان یې ناک اوټ کړي دي د لوبې ډګر ته وځي. له خپلو ټولو همکارانو نه په منینې سره زموږ د نن شپې خبري ساعت په همدې ځای باندې پای ته رسېږي. تر بیا او بل خبري ساعت مو په پاک څښتن تلاش پاتې.